مردان کې د تجاوزاتو خلاف ضلع انتظامیہ کاروائی کړه ده. تجاوزاتو په تور په ګڼ شمېر کې دکانداران هم گرفتار کړي شوي دي. تاسو له اهم خبر درکوو، مردان کې تجاوزاتو خلاف ضلع انتظامیہ کاروائی کړې. تجاوزاتو په تور په ګڼ شمېر کې دکانداران هم گرفتار کړي شوي دي. یو شمېر سبزی فروشو گاډي هم مات کړي شوي دي. تفصیل معلومو د خپل همکار مسرت آسینا. جی مسرت آسی صاحب، تفصیلات راکې پرېړه. جی بالکل نور، مردان ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن دے اگے تجاوزات و قانون باندھے یو کاروائی کرے دا دے خار پا مختلف علاقوں کے پڑے کاروائی دوران کی من گورو چی زیاد تر داغی تکم دا توجہ مرکز و نواغا غریب رڑی ریڈیبانانو سبزو والو فروٹو والو داغی تڑے او داغی رڑے ماتی کری دی خوچ منتا پا آگے کے آگا کم دے تجاوزات چی بندیل بلدنگینا کم دوا بلدنگ ساک خلاف ورزی شوی دا یا نور غیر قانونی تجاوزات تھی یا غدی جی. خلاف سے کاروائی مختار پر نظر باندھ ناراضی اسسٹنٹ کمشنر سمن عباس کی کم کاروائی کرے گا ادھے کاروائی دوران کی ابھی کم دکانداران و خپل مخت ریڑو والا ادروڑی دی ریڑو والے خدا کا دینا دلی ریڑے ماتی شی ہوئی دی ابھی پولیس گرفتار کری ہوں دی اور تانے تھے ہم بوتلی دی خو کم دکانداران دی اگر صرف پدے باندھے اتفاق کرے چاہے دکانداران صرف پدے جرم کی صرف جرمانہ کری دی اور عید میں داغی گرفتاری عمل کرا کر یا نور سکا وہی داغی خلاف سے پدے کریک ڈاؤن فورن کے دا ٹیمیں اور دا پولیس اہلکار ہم زمینی انتظامیہ جی کم افسران جی کم اسسٹنٹ کمشنر صاحب داغی سر موجود ہوں اور خصوصاً دنوے اڈے پہ علاقہ کے چکم جنو دا کاروائی شوی دا پائے کے پگن شویر کے دکانداران صحیح دیرا منینا مسررت آسی سیب تفصیلات لبارا مسررت آسی سیب خبر اولو مردان کے تجاوزات و خلاف ضلع انتظامیہ کاروائی کردہ تجاوزات و پتور پگن شمیر کے دکانداران ہم گرفتار کردے شویدی